د دې نه مخکې دوو رکوګانو کې د احکام الهیه په هغې کې د سستی کولو د هغې نه منع راغله یعنې چې کوم څیزونه الله جل شانه حلال کړي دي نو هغه په ځان باندې حراموی مو او چې کوم څیزونه الله جل شانه حرام کړي دي نو هغه حلالوی مو یعنی حرام وګڼئ د هغې نه پرهیز وکئ او حلال وګڼئ او هغه څیزونه استعمال کړئ. اوس دې آیاتونو کې دا تنبیه ده چې کوم څیزونه شریعت ښکاره نه دي بیان کړي نو د هغې په باره کې په زور سوالونه مه کوئ. چې کوم څیزونه شریعت ښکاره نه دي بیان کړي، ښکاره یې د هغې بیان نه دي کړي، نو د هغه څیزونو په باره کې بې پیدې سوالونه مه کوئ. څرنګه چې د حرام او د حلالو په سلسله کې د شریعت بیان د هدایت دی، یعنی حلال بیان کړي دي او حرام بیان کړي دي، نو په دې سره انسانانو ته هدایت ملاویږي، د حرامو نه بچ کیږي او حلال استعمالي حلال څیزونه کوي. نو څرنګه چې په دې حلال او حرامو کې د شریعت بیان دا د انسانانو دپاره او د پیریانو دپاره د هدایت ذریعه ده، نو دکه شانتې بعضې څیزونه هغه پټ ساتل د انسانانو دپاره د سهولت چې کوم دی ذریعه ده، انسانانو ته پکې سهولت ملاویږي او دا د الله پاک جل شانه رحمت دی چې کوم څیزونه الله جل شانه واضح نه دي بیان کړي نو دا انسانانو ته پکې سهولت دی او د الله یو رحمت دی. لکه چې کوم څیزونه شریعت واضح نه دي بیان کړي نو په هغې کې مجتهدینو ته د اجتهاد اجازت دی، مجتهدین پکې اجتهاد کولی شي. دغه رنګ چې کوم څیزونه شریعت واضح نه دي بیان کړي نو په هغې کې دواړه طرفونه که څوک یې کوي نو ټیک ته، که څوک یې نه کوي نو ټیک ته. نو د دې د وجې نه الله جل شانه حکم راولېږو چې بېهوده سوالونه مه کوئ، او خاص کر چې په کوم ټایم کې قرآن نازلېږي نو که په دغه ټایم کې تاسو د یو څیز باره کې سوال کوئ او حکم در باندې لکه د بني اسرائیلو په شان دې سخت شي نو بیا به څه کوئ؟ لکه نبي علیه السلام یو فیره وفرمیل چې ما نه تاسو سوال کوئ، په منبر باندې کېناست او ویې فرمیل چې تاسو زما نه سوال کوئ. نو یو کس راپاڅېدو وی د الله پیغمبر زما پلار کوم ځای کې د پلار یې وفات شو. نبی علیه السلام ورته وفرمیل بالنار، په اور کې دی. نو بس صحابي خفه شو. نو بېهوده سوالونه داسې مه کوئ، او چې کله بېهوده سوال کوئ نو بیا به در باندې حکم سختېږي او خفه کېږي به بیا په هغې کې. خاص کر چې شریعت کله قرآن مجید نازلېږي نو په دغه ټیم کې بېهوده سوالونه دا خصوصي طور مه کوئ، ځکه چې که تاسو بېهوده سوالونه کوئ نو احکامات پر باندې برې نه سخت راشي، سخت حکم در باندې راځي. چې قرآن نازلېږي او ته د یوې خبرې سوال وکړې نو د هغې جواب به الله پاک بیا خامخا کوي که نه. لکه نبي علیه السلام یو پیره وفرمیل ای خلکو په تاسو باندې حج فرض شو. نو یو کس راپاسېد د الله پیغمبره هر کال را باندې فرض شو. نبی علیه السلام خاموش شو. نو بیا ورته وی د الله پیغمبره هر کال را باندې حج فرض شو. نو نبی علیه السلام ورته وفرمیل که زه درته وایم چې هر کال در باندې فرض شو نو بیا به هر کال حج په تاسو باندې فرض وي او بیا هر کال به تاسو حج ونه کړی شئ. نو د دې خبرې ضرورت نشته په کوم څیزونو کې چې تاسو ما آزاد پرېښیئ نو تاسو ما آزاد پرېږدئ. نبی صلی الله علیه وسلم وفرمیل چې په کوم څیز کې تاسو ما آزاد پرېښودی، ما وی حج فرض شو بس یو پیره مې یو کال کې در باندې یو پیره فرض شو. اوس که ته دا تپوس کوې چې هر کال فرض شو نو زه به وایم چې هر کال فرض شو، نو الله به در باندې هر کال فرض کړي نو بیا به هر کال دغه حج تاسو نشئ ادا کولی. نو چې په کوم څیزونو کې ما تاسو آزاد پرېښودی چې بس حج فرض شو نو دا کېدونه سره مه لګوئ چې هر کال او کال کې 2 پیرې او کال کې 3، بس ما وی حج فرض شو بس کال کې یو پیره، عمر کې یو پیره فرض شو در باندې. نو چې کله انسانان بېهوده سوالونه شروع کړي الله پې د برې نه احکامات بیا سخت. لکه بني اسرائیلو ته الله حکم وکړو غوا حلاله کړئ. علما فرمایي که دوی چېرې صرف د غوا حلاله کړې وي الله به مسله حل کړې وي. خو هغوی څه بېهوده سوالونه یې شروع کړو، د دې غوا رنګ به څنګه وي نو الله به د برې نه حکم راټیټ کړو. نو بیا یې سوال وکړو چې د دې غوا عمر به څومره وي، بوډۍ ده که ځوانه ده، نو الله به نور حکم راټیټ کړو. نو بیا یې سوال وکړو چې دې یې به کړې ده او که نه ده کړې، نو څومره به چې هغې سوالونه ډېرول دومره به الله پاک د برې نه حکم سخته و. اخره کې داسې وشوله چې 40 کالو پورې دغه بني اسرائیل وګرځېدل، 40 کاله پسې غوا پیدا کړله او غوا یې چې کله پیدا کړه نو په دومره ګران قیمت یې واخیستله چې د هغې غوا سرمن یې ډکه د سرو زرو هغه د غوا هغه مالک له ورکړله، هغه یې واخیستله. نو 40 کالو پورې تکلیف دې ته میلاو شو د دې بېهوده سوالونو د وجې نه.
نو مالی نقصان یې اومو شو دومره سرې ته واغستل لا غواغه سرمنې د سرو ډکه کړله هغه مالک له ورکړله او دغه رنګې نور تکلیف جسمانی تکلیف ورته هم ورسېدو شپه ورځ و پرود او غوا به یې کتله نو څلوېښت کاله دې ولې وکړېدل چې دې بېهوده سوالونه کول نو دغه بېهوده سوالونه باره کې چې کوم دی الله جل شانه منع وکړله چې دا بېهوده سوالونه مه کوئ اوس هم دا حکم دی چې د علماو نه هغه سوالات کوئ چې کوم سوالاتو تاسو ته ضرورت دی د حلال او د حرام مبارک او د دې سوال څه ضرورت دی چې دا اصحاب کهف اوس پې څنګه چرګه پیدا مخکې پیدا ده کو هغې مخکې پیدا ده اوس کو چرګه مخکې پیدا که هغې مخکې پیدا نو تا ته خو پیسه پیدا نه میلاوېږي دغه رنګې ما نه یو کس دغه هغه نه تپوس چې هوا ابه د آدم علیه او دا خاص کر دا ملحدین دا تپوسونه کوي سکولونو کې نو هغه ما نه تپوس وکړو چې د حضرت هوا ابه چې وه دا د حضرت آدم علیه السلام نه څنګه پیدا وه دا دغه شان د غټه پیدا شوي وه که وړه پیدا شوي اوس دې قسمه سوالاتو ضرورت نشته دی دا قسمه سوالات به نه کوئ هو تا ته د یو سوال ضرورت دی هغه تپوس وکړه هغه جواب به میلو شي خو چې د کوم سوال ضرورت نشته نو بېهوده تپوسونه به نه کوئ د هغه څیزونو باره کې تپوس به کوئ چې کوم بېهوده دي تا ته ضرورت نشته دی او که چېرې د دغې سوالاتو جواب درته میلو شي د دغې سوالاتو کوم چې تاسو کوئ د دې جواب درته میلو شي تاسو به خفه کړي نو نبی علیه السلام نه صحابي تپوس وکړو الله پیغمبر زما پلار کم ځای دی دې سوال څه ضرورت خو نه و که نه نو نبی علیه السلام ورته وفرمیل په جهنم کې نو بس خفه شو نو د داسې سوالاتو باره کې تپوس مه کوئ او که چېرې دغې سوالاتو جواب به تاسو سوال کوئ نو جواب بیا خامخا میلاویږي او چې جواب یې میلاویږي نو دغه جواب به بیا تاسو خفه کوي چېرې د قرآن مجید د نزول په وخت کې تاسو داسې بېهوده قسمه سوالاتو تپوسونه کوئ بېهوده خبرو تپوسونه کوئ نو دغه به بیا ظاهریږي مطلب د هغې جواب به راځي او نبی علیه السلام فرمایي چې د ټولو نه بدتر کس هغه دی چې هغه د وجې نه یو څیز حرام کړي شي او دغه څیز د مخکې نه حلالي نو څنګه دی نبي صلی الله علیه وسلم نه به تپوس وکړو او داسې تپوس به وکړو چې هغه څیز به حلال نو الله به د بر نه حکم راولېږو حرام به نو د ټولو نه بدتر کس هغه دی چې د هغه د وجې نه یو څیز حرام شي حالانکې هغه مخکې حلال وي خو د ده د سوال د وجې نه حرام شي